استاد جی تراته دا وای سونه وخت کیږي دغه برخه کې کار کوي کمپیوټر هارډویر او سافټویر کې تقریبا سافټویر او هارډویر کې تقریبا 22 کال کیږي اختیم پکې 22 کال وو کافی ډیر عمر نه دی بس کافی عمر ډیر نه دی انسان عمر دی انسان دی وا دی عمر نه دی دا لاسته راوړنه په کمپنیانو کړی دی خپل هم دې برخه کې کومه لاسته راوړنه لري کنه په دې برخه کې یعنی په سره کم ته لاسته راوړنه چې کوم یعنی چې خپل دې کوم شی کوم نوښت دې پکې کړی وتی ولا دا څه یو شی دا ورور دا تخنیک دی ښه دا تخنیک دی دې کې مګ روز مره دی او نیو نوښت سره مخې یا پکې فیل شو یا کله به کامیاب شو لکه د افغانستان خو مو تاسو معلومه ده محدوده جغرافیه ده دې شیانو زده کړه او دې شیانو پروفیشنل زده کول د لګ مستونزمن کارونه دي نو ډیره وخت موږ په دې باندې هڅه کوو چې د خپل ستونزې سه کمې روزمره موږ سره مخ کیږو د تجربه په اساس بعضي موضوعات سره شریکه وي هم دا کوم یو د سافټویر هارډویر کمپیوټر په سافټویر کې په برخه کې د ستونزې حل شریکه وو سره یو بل ته خبره په باندې کوو چې نهایی نتیجه څه ده سره دا بل ور چې وای دغه د کبور مسله او بل اخر مغم تشخیص کله سی هغه هم په ټچ پډ کې موضوع ها چې دغه مور سره هغه تاسو ولیدل سي دغه ټچ پډ د حل اول لپاره هم دخل ته کیږي واتم پام ده نو هغه سره هم موضوع تشخیص شو سره نو روزمره سی او نیو کیس سره مخ کیږي کله په اسانۍ کې سولف کو کله ډیر وخت نیسی خو د حل لارې پیدا کو دوه حالت لري په اخر کې ورته چې وو کیږي یا نه کیږي خو نو وخت دلته د دکان کې د دکان کې تقریبا د یو نیم کال شاوخوا کیږي سره د دینه مخکې په خوام کې راځي په خوام مختلف ساحو کې کار کړی دا متقابل کې وي کوي نه کابل کې وي وان فضل د خطر سره پورې بهر تلل نه مو خاصه ټول ټول هم کارونه دی هم دی داخل دی وطن دی دلته دی وطن کې چې څنګه دې دغه برخه کې کارونه دی وطن دی په حال کې ستونزې زیاتې دي د خلکو اقتصادي وضعیت ټول ته معلوم دي چې لږ خنه ده او یو تعداد خلک دي چې دغه نه کوي په اسانۍ چې مشکل سره مخ نه سي موږ طرف ته نه راځي کیږي کنه دې ورځې دوه درې ځغلو ما او دوه درې را په مخه سي مس خبره کړه سره موافقه ته ونه رسیږي یا جنیال چې پیسو کې جنیال پیسو کې نه الله دې دې خلکو سره روزمره هغه څنګه دی خړی کې دې مو سره بيخي شریکان دي ماشاالله دې سره خو هیڅ یاري کو دي په حال کې شراکت دا سره خو دې لري ګن دولت اعلان نام کړی دا شهر دا ټوله وو ها تر اوسه پورې نه پېنګ دې څنګه څنګه نه خطا سي دي کنا او ستونزې شته دي ستونزې هم لرو دا جنجالي خلک هم لري کرا مختلفه تقریبا ټوټل لس یو ډیر سره 15000 شاوخوا دي میاسي دغه لرو مصارف لرمه دی دکان دی دکان کې شاګردان درته کیږم کنه پوره کیږم هڅه کوو قناه ځان ته ورکو خه بیا خو خاله یو قناه ورکو ځان دې شرایطو کې دونړي مصارف تاسو په نظر مشکل انده مشکل ده مشکل ده خو کار نشو پرې خوړلم کپرې دي نو موږ هم دې ټوله نه بیکارانو سره به وجې سره هغه خاصم بیکار دي مجبور شم موږ هم موږ هم دې هغه لړل سره وجې سو نو ستونزه دا سې دي چې نو نو جانه په خاطر کړه ته وایې دي مشتریان نه دي چې کله ور در طرف کوم شي خفه شي یا سره چې هغه خبرم توضیح کښ ما کښم خطر له وتی اکثرا وخت کې د څه ده کله موږ مشتریان خو اوس په حال اکثرا نیوی خلک دي چې دا سیستم سره نیو بلدي یا دغه ټیکنالوژي سره نیو بلدي یا یو تعداد وی چې هغه بلد نیو یو ځان بلد خې ټیکنالوژي سره هغه سره موږ انتي کوو لکه نه ځان مسلکی خو ځان مسلکی خو مسلکی دا انجینر یا نوی چې بریتان راغلی هغه انجینری په کنده کړی ټوله با خدا دا ګوتا بیا چې راسي نو تا پرون یا بل په خبره وا چې هغه سره مو دغه وکړل یو نفر غیر زه هم دغه ما دا دا راوځي او تازه راځي نو خدا دا پرونې به درته وایم سره وې دغه کپاسیټر وو موږ هم د انجینری کې کوته ماتي وو سره فقط نرخ سم ورته ویل خپاس و نن دا خو جګ د سره لاړ مخه ته برت راغې و ما ته بل چا جوړو خو نه درته چې دا منفي مثبت ما ته نه دی معلوم مې منفي مثبت معلوم چې موږ حافظ دي منفي مثبت خپل مو خو څنګه تیار نه جوړو تر دغه ما منفي مثبت موږ ته معلوم یا غته نه معلوم دی ما حافظ دي مغه در نه غوړه مغه موږ تخنیک ده نو مختلف خلکو سره مخ کی ګراسي 13 ورځ مې و پورت ورک او چاته ده کنورټر ده یار زموږ کمپیوټر ساينس ماسل مې له خیر دغه زاد
اوور کانفیدنس او په دې باندې ورته ولې مل خیر احترام درته لرم دې کابلیانو په استعداد ځان را خوشی کړ زیات زیات را خوشی کړ بیا ورته ولې مل خیر تا کوم پورت په سیګر دې نوم چی شه دا تاسو باندې خالی دی تا وای خو په خندا باندې موضوع کور کړل سره ورته خندل هغه مو خندل سړی بیرته هغه سوچ وري عقاب لاړه ښه تاسو د لپټاپ هم چې اساسي ستونزه وه دغه ستونزه ده دا ګوره دا ستونزه ده تاسو د لپټاپ داسې ګرمېږي دا پاره جام کوي همدغه مونږ دا موږ ته معلوم ده اوس مو تا ته موږ تاسو بیا اوس نو څومره چې فالوورز لري تاسو به هغه ټولې ویني هلته او نو دا موږ تخنیک مو تاسو سره شریک کړو ټول جنجال دې دونه کې ګرد جوړ کړی ګرد جوړ کړی او دا سپیکر او کول لکه تاسو شیشونه دې بند وي او تنفس نه شي کولای او که تنفس حاصل هم که سره داسې یو موانع ایجاد وي چې تا ته اکسیجن کافي در ونه رسیږي تاسو دا دوړه خو وینئ دا دومره دوړه چې کښی نو دا نشي پامولی پاکه چې تا ویلی چې دا کراره کښېنه اکثره د دغه نقطې نه راځي مشکلات دي ستونزې دي نو یو رقم غږ ډېر بد غږ کوي شپېنه معمولي هم دغسې یو خو عمومي نارمل غږ وي سره پاره کله د عجز نه وتي وي د هغې دپاره لږ حل لاره لږ ستونزمنه ده خو خیر کېږي د هغه دپاره خو فلحال چې دا تاسې کوم مواد ولي چې دلته په دغه کې بند په پاره کې هغه ډېر خطرناکه حالت غوره کولی شي ان شاء الله العزيز دې سره به تاسو ته زه حل سي نور په پازا بول نه ګرمي نه بیا هم تخنیک د دې کې بیا هم اصل په صدا رقم سپری استفاده کین په ګم پاړه به معلومات لري اتمن د کساس مسلک دی او په دې مدر بورډ باندې سپری کې یو ورځ دوه ورځ د کمپیوټر سم صحیح کار کوي دوه ورځ بعد هغه زیاتره ډیسپلی لا سوار کوي کمپیوټر د ډیسپلی لا سوار کوي هغه ستون دی په دې اړه تاسو نو وایئ دا سپری صدا غو بل چې لپاره کاریږي هغه تاسو فکر کوم شاید د مس انډرستانډینګ تاسو دا هغه مس انډرستانډینګ یو سپری موږ د یو خاص تخنیک خاطر باندې کارو یو موږ یو د ستونزې لرو چې هغه په متاسفه تاسو سره نسم شریکولای د هغې ستونزې د معلوماتو په خاطر باندې هغه سپری استعمال موږ لپاره مهم ده هغه د دې په خاطر باندې د بعض سپری ګانې دي چې هغه ته مواد زنګ وهلي ریمه 2 جی بی ده او اتیا جی بی ده هارد ډیسک کې خپل اړه ته نه راځي تر کې نه نه ته دا زوړ ماډل ده نو بعض تخنیکونه دي چې متاسفانه دلته موږ ډېر په کلونو کلونو عمر کې پیدا کړي او بعض خلکو ډېر په اسانۍ په لاس ورځي هغې نه بیا ارزښت نه ساتي ورته بالکل هغه نه په ډېر په کم بیه بیه موږ دا نه بخیلي نه کوو سره موږ دا چې سړی په سختۍ باندې شي زده کړي نو هغه لپاره به بیا ښه خبره دی چې هغې قدر باندې پوهېږي بعد پرون هم داسې یو کیس وشو سره خپل موږ یو هم سایه هڅه کول خیر هغه دومره مهمه پروژه نه وه ګرمېږي چې ګرم نه شي نو پروسس څه شی وکړي پوه شوې هغه مې تاسو لپاره فاینل د سرو ورور سره فاینل خبره ګوره ورور یو داسې جوړه خبره سه بیا جوړاوي بیا مجبوري به ته خراب نه نه داسې داسې دوه نیم ځله مې ورته ویلې دې یار ما په کار ده دا 350 تا کار خکېږي نو مو شو دې سره که حق حلاله مې درته بخلې دې 500 که من نوی جدید مې دې خرڅ کړی دا ورور په سلور دره او وسو باندې دا پرون غالبا نو کده چې مې ورځ سلور دره نه خرڅ سلور دره او وس باقي چې هغه کبرته مصرف لري هغه د بل ګوره بیټري برته بیټري مې تخپل درکړې تا بیټري خو دې ما بیټري نه داسې دا ارلس کوم سر په سر کې سر ډیټا پکې وکنه سر په سر شو کنه مال لپاره خو دا کې اوستا کې مال شه راغی او د کیبورډ مسله راغله په کې دي ټچ پډ مسله دا ډوړ چې یو سکه کوم ته 2000 لګو مته پته جوړه نه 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 بیا به سره بیا به دغه سره بیا به سره خدای نه خواسته قبل کې نه وکړو بیا به خیده ټوله معامله ریورس کو نه کیږي د 1500 باندې نه کیږي وطن نه ول نه کیږي دی ول یو څه سوال دا ول نه ده دا تر اوسه په جهان ساينس په هانه په دې باندې نه دي کوم دي حل لري دا په دې کې و کنه سلګونه به مشکل پکې پیدا شي ان شاء الله دغه موضوع چې کوم دلته هم چک سره سړي رساته وخت هم در کوم در تخه او تر اوسه پورې چا سره سړي رساته وخت نه دا ورته تاسو در کوم چې دغه ځوان عجز راته ښکاري دا په خیر یو کار یو راره بسم الله مشتریانو سره د څه وضعیت ده مشتریانو سره نظر کتو ته دا تنده نه دا ډیر نرم ده هره خواته د فلیکسیبلیټی لري چا و خندل نرم اسه خبره دا ده چې بعضی مشتری مرته اول کې وځي بعضی وسی
نه پویږي چې نه پویږي خیر سوال کوي تاسو سوال ته ځواب درکولای سم درته خدا چې نه پویږي هم او بیا هم په خپل نه پوهې باندې اړم ولاړې تاسو دقیقه او هغه منګم پازا به ځانم پازا به سم نو تخنیک دی افشا په خاطر باندې ملګری ته مې غوږ کو شروع را د تباس تخنیکونه فری مې ده هڅه کوله مانې پټکی په ټیکله موقع راغله غږ مې پې وکړو چې دا تخنیک چې تا هڅه کوله پټی کې دغه ما سره د پخوانه وه ځکه مې تا ته درکړو چې تی په قدر نه پوهېږي تی په قدر نه پوهېږي د تخنیک مخصوص چې داسې داسې دا نو ژوند ده ژوند کې جالبې خاطرې راځي ښې خاطرې راځي بدې راځي بس ځینې لپټاپونه دي ډل کې د کیبورډ کې ماوز لري که نه بیا سکرین کې اتومات کېږي ماوز خپله یو خوا بله خوا هغې دپاره هم حل لا هغه مې یو تخنیک دی هغه تخنیک را باندې یو چا خرڅ کړی و په یاد مې ده یو ورځ ملګري لپټاپ هم خراب شو چې د خمار ته لاړو سهار وخته را خلاص کړه لپټاپ همالته یو لاین قطعی کړه هسې چې خبره کړې وم هلته خو یو لایق قده ګزاده مې خپل هنر مې در باندې خرڅ کړ خبرو نه نور پکې ځم نه ورځم ستاسو مسلک دی دېنه خلک غلطه استفاده کوي خبره داداسې کوم یو ته به هم داسې جنجال پېښ شوی وي والا دلته خو مې اورېدلي وو تر هغه بیا به نور راځه کړی کار کتلی موږ دغه هره تجربه ده ځکه یې په اسانۍ نه شریکوو اوسې به و پېسو زد کې پېسه زد په دې کې متل ده کله هم زه مونږ دغه کوم او تخنیک باندې کار کوم د خپله تاوان په غاړه باندې تاوان داسې په غاړه باندې گرمایش گرفت.